بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. تمام پاکستانیوں کو، تمام مسلمانوں کو، دوستوں کو، سب کو میری طرف سے السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. السلام علیکم مرګرو. دا ویډیو لا کمپلیټ کوم، ویډیو اردو کې د خوځې سره پښتو کې لګ ایکسپلین کوم. د عمران خان حکومت کې ډیر زیات خلک خفه دي د ګرانۍ په وجه، خو دا ډیر زبردست کارو شو. د عمران خان حکومت کې کاریانو ته بيخي لار بند شو، دا قرارداد پاس شو، دا نوې بل پاس شو 2020 نه پدې باندې کار روانو چې حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم نوم چې کمزه کې مرضی ای سر بخاتم النبیین لفظ هم راځي. نو دا یو ډیر غټ کار وکړی شو، کاریانو ته بيخي د لار بند شو. شي افیشل سټیټمنټ کوم راځي، بوکس کې څومره هم د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نوم راځي، نو سر بخاتم النبیین لفظ خامخالی کله شي. دا افیشل اعلان وکړ شو، دا یو قرارداد پاس کړل شو د پاکستان قانون کې. نو دا ویډیو کمپلیټ وګورئ په دې قرارداد باندې. جدا یاد ہوگا کہ تقریباً کچھ عرصے پہلے، یہ 22/6/2020 اور 12/8/2020 کو دو ریزولوشن ہم نے قومی اسمبلی سے پاس کی، اور پھر 24/6/2020 کو ہم نے سینٹ آف پاکستان سے بھی پاس کی، کہ جتنی یہ تاریخ ساز ریزولوشن ہے، پاکستان کی تاریخ کی بہت بڑی ریزولوشن، اللہ تعالیٰ کے کرم سے پورے پارلیمنٹ نے، صرف حکومت کی میں نہیں بات کر رہا، سب نے مل کے یونانیمس پاس کیا کہ جہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم شریف اب آئے گا تو پورے پارلیمنٹ کی یہ ول ہے، اور پورے پولیٹیشنز، پورا پاکستان کا ایوان، اوپر والا نیچے، دونوں اپر لوور ہاؤس دونوں کی یہ ول ہے کہ ان کے نام کے ساتھ خاتم النبیین ہر جگہ لکھا جائے، چاہے سرکاری دستاویزات ہوں، غیر سرکاری دستاویزات ہوں، درسی کتب ہوں، پرائیویٹ یونیورسٹی اور سرکاری یونیورسٹیاں یا پرائیویٹ کالجز، سرکاری کالجز یا پرائیویٹ سکولز، سرکاری سکولز، ان کے درسی کتب میں یہ لازم ہے اس ریزولوشن کے پاس ہونے کے بعد کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے ساتھ خاتم النبیین جو ہے وہ لکھیں، اور لکھا اس طرح جائے گا کہ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم. تو یہ وہ قرارداد ہے، اور یہ تمام ہم جو بھیج رہے ہیں اپنی ریسپانسبلٹی پوری کر رہے ہیں، سیکرٹری ٹو پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر صاحب، ان کو بھی، تمام سیکرٹریز ٹو گورنرز، پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور گلگت بلتستان. بالکل جی، دا ٹول سٹیٹمنٹ چکم دے، دا ٹول قانون چکم دے، سلور والو سبو لسن کرے شو پاکستان، ٹول پاکستان کے مطلب سمرم آفیشل، سمرم سرکاری کارونا، سمرہم سرکاری سکولونا کالجونا، سمرہم سرکاری اڈرونو جی، پرائیویٹ سکولونا کے با ہم، پرائیویٹ کالجونا کے ہم خلکا، سرکاری سمرہ چی ہم کارونا دی، مطلب آئے کہ با حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نم سر با خاتم النبیین ٹکی خام خا لکلے کی گی، دا نوے قانون، نوے قرارداد پاس کرد شو. نو دا عمران خان حکومت کے دا ڈھیر زبردست اور ڈھیر غٹ کار کرد شو، اور ڈھیر خلق کو پی ہم دا فتوی لگو لی چی دا قادیانی دے یا سم دے. خود عمران خان پا حکومت کے ہم قادیانانو تا بی خیل آرہ بند شو چی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین دے، زمون اخرانے رسول دے، زمون اخرانے پیغمبر دے، دنا پس پتر قیامت پوری بل نبی ناراضی. نو ڈیر غٹ قانون پاس کرل شو، دا ویڈیو ڈیر زیات شیئر کئ، ڈیر حق خبر دا. نو ویڈیو زیات کسانو سره شیئر کئ، کمنٹ کئ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ ضرور دی کئ، او مرګرو سره ضرور شیئر کئ. جنید خان افیشل چینل سبسکرائب کئ، پیج هم لیک کئ. ډیر زیات مهرباني دا ویڈیو کتلو. والسلام.